Don't forget to like, share and subscribe. Rana Studio. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. یو عمل دی ډیر عظیم عمل دی او د الله لخوا لوی نعمت دی مؤمن لپاره چې هغې ته اعتکاف ویلی کیږي. اعتکاف دې ته وایي چې یو سړی په جومات کې التزام د وکړي او مسجد کې پاتې شي د یوې ګنټې لپاره یا د یوې ورځې لپاره یا د یوې شپې لپاره یا د لسو شپو لپاره یا د شلو شپو ورځو لپاره. امام ابن حزم رحمه الله محلا د هغه کتاب دی، هغه داسې د اعتکاف تعریف کړی دی. دې ته وایي اعتکاف. او اعتکاف داسې یو عبادت دی چې مخکیني امتونو باندې الله هغوی ته دا نعمت الله را لېږلی او ورکړی و، لکه څنګه چې ما مخکې آیت کریمه ولوستلو چې الله فرمایي وعهدنا الى ابراهیم و اسماعیل ان طهرا بیتی للطائفین والعاکفین والرکع السجود. اعتکاف عظیم عمل دی. فضیلت کی بالخصوص معین احادیث ندی راغلی چې خاص د اعتکاف متعلق، البته کم روایت راغلی هغه یا ضعیف دی یا موضوع روایت دی. سنت او نفلی عمل دی او د نفلی اعمالو په باب کې ډیر امتیازی روایتون راغلی دی. قدسی حدیث کی اللہ فرمائلی دی وما يزال عبدی يتقرب الی بالنوافل حتى احبه فاذا احببته فكنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به الى آخره. اللہ فرمائی قدسی روایت کی چې یو بنده ماتا د نوافل کولو ادا کولو سره کوشش کوي ځان را نږدې کوي تر دې چې الله وایي زه ورسره مینه وکړم، بیا زه د ده غوږونه شم چې کوم باندې اورېدل کوي او د ده لاسونه شم کوم باندې چې نیول کوي، د ده خپې شم کوم باندې چې تلل کوي. د دې معنا ده چې دغه اسباب چې د ده اعضا دي دغه به توفیق د خیر ورکوم. الله فرمایي دا به په خیر کې استعمالوي، دا سترګې، دا غوږونه او دا لاسونه او دا خپې. دې روایت معنام اندا ده. نو اعتکاف هم د دغسې اعمالو نه دی او د الله نبی زمونږ خواږه نبی اعتکاف کړی دی په خپله زندګۍ کې، حتی چې مدینې ته تللی یو کال ترې نه پاتې شوی نو ټول عمر یې کړی د مدینې د هجرت په کور کې دارالهجره مدینه کې. الله نبی شوال میاشت کې هم لس ورځې یو کال اعتکاف کړی، د رمضان لسې اولنۍ کې هم کړی، منځنۍ کې هم کړی، وروستنۍ کې هم کړی. کوم کال چې وفات کېدو 20 ورځې اعتکاف وکړو د الله نبی د رمضان. او حکمت په اعتکاف کولو کې څه دی؟ حکمتونه پکې ډېر دي. یو لوی عظیم حکمت دا دی چې مؤمن مسلمان الله مشرف کی په ادراک د لیلة القدر، چې د لیلة القدر شپه را لاندې کی. هغه عظیمه شپه چې ډېره عظیمه شپه ده، دې وجې نه دا پکې حکمت دی. او اعتکاف د نارینهو لپاره هم شته او زنانهو لپاره هم، او ټول به مسجد کې کوي. زمونږ خلکو کې دا مشهوره دی زنانه به کور کې کوي، داسې نه ده. د الله د نبي بیبیانو به اعتکاف کولو جومات کې به یې کولو. او به افضل اعتکاف هغه دی چې په دې 3 جوماتونو کې وشي، مسجد حرام یا مسجد نبوي یا مسجد اقصا، او به نور عام مساجدو کې هم کیږي، ځکه د خیر عمل دی او دایره مؤمنانو باندې تنګول پکار نه دي. ځکه الله فرمایلی وانتم عاکفون فی المساجد ولا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد. اعتکاف په دې ټولو ځایونو کې کیږي، ټولو مساجدو کې. البته هغه جماعت کې چې کوم کې جماعت قایمیږي، جمع کیږي، مونځ کیږي 5 وخته، که جامع جماعت یا که غیر جامع جماعت، په دې ټولو کې اعتکاف کیږي. او دارنګه اعتکاف د لږ وخت لپاره هم کیږي، غیر رمضان کې هم کیږي. عمر رضی الله نبی اسلام ته وفرمایل د الله نبی ما جاهلیت زمانه کې نظر منلی او منښته چې زه به یو شپه اعتکاف کوم په بیت الله کې. نبی اسلام ورته وفرمایل اوف بنذرک، خپل نظر پوره کا. او خو البته شرط د اعتکاف بدایي چې مؤمن مسلمان عاقل و خیار انسان هغه به کوي
دویم دا مسجد کې به کوي، او دریم دا چې د غټې بې اودسۍ نه پاکي چې جنابت دی یا زنانه د حیض نفاس نه پاکوي. او دارنګه ابتدا د اعتکاف که سړی لسې اخرنۍ ورځې کوي نو کم ټیم نه به خپل معتکف ته ننوځي اعتکاف ځي ته. د 21مې شپې کې به پرېوتو نه مخکې ننوځي. ځینې علما دا وایي چې 21مې په سحر به ننوځي، د 20مې په سحر به ننوځي. خو البته مشهور دا دی چې د 21مې شپې د غروب الشمس نه مخکې به ننوځي، او دارنګه د اختر شپه چې کله غروب الشمس وشي هغې نه وروسته به راوځي، او دا اعتکاف شو د ده. او اهتمام به کوي د الله د بندګۍ او د عبادت په دې کې، او آداب و لحاظ به یې ساتي. او دارنګه د اعتکاف په حالت کې به وځي نه بهر، البته ضرورت حاجت دپاره چې حاجت انساني قضای حاجت د هغه شی دی، یا سخت مریض شو اسپتال ته رسول دي، او نو خلکو جنازو ته او دارنګه مریضانو پختونو ته دا تلل نشته متکف لپاره. البته یو صورت کې شته چې کله اعتکاف کوي او دا شرط ولګوي فلانې ملګری مې مریض دی بالفرض که مړ شو نو زه به د هغه جنازه کې شرکت کوم، نو بیا تللی شي. او خو چې دا اعتکاف نه مخکې دا شرط قید ځان سره ولګوي، او که داسې نه نو بیا به د اعتکاف لحاظ کوي، آداب به ساتي، آداب و لحاظ به کوي، حسن اخلاق به کوي. او ځینې خلک اعتکاف صرف د خوب لپاره غنیمت ګڼي، او دا ښه عادت نه دی. نه، اعتکاف به د الله د بندګۍ لپاره، د الله د عبادت لپاره، د لیلة القدر شپې حاصلولو ادراکولو لپاره مؤمن مسلمان اعتکاف کوي، او نیت به خالصي اخلاص به کوي، او یو عظیم عمل دی. او که داسې حال راغلو چې چا ځان باندې نظر ومنلو د اعتکاف، نو بیا واجب دی ورباندې نظر پوره کول، او که عام حالت بیا سنت دی. او الله دې موږ تاسو ټولو ته توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. Don't forget to like, share and subscribe Rana Studio.